السلام علیکم. په دې ویډیو کې به موږ زده کوو چې دوبۍ کې کله موږ امیزان اف بی ای کوو یا موږ د دوبۍ نه بهر یو یا په دوبۍ کې دننه یو د کیریئر سنټرل سره به موږ اپوینټمنټ څنګه الو. دا اپوینټمنټ صرف دوبۍ دپاره دی، نور ملکونه دا قصې نه کوي. زه ورته یو قصه وکړم. کله پخوانۍ خبر ده، کله چې موږ خپل برانډ په امیزان کې لانچ کوو دوبۍ کې، نو ما دا فیصله وکړه چې زه په دوبۍ کې خپل برانډ لانچ کوم. راځي یو 300 یونټ لیږو چې څه وایي. نو ما چاینا کې خپل سپلایر ته چې یار یو 300 یونټ ما په دوبۍ کې اکاونټ کولا کو، ته هغو ته ولېږه، موږ یې ټیسټینګ کوو. سامان هغه پیک کو، هر څه دوبۍ ته روان شو. چې ورسېدو نیکسټ ډے سپلایر چې دی کله سامان ورسېد، ما ته نیکسټ ډے ایمیل وکړو چې شاهده سامان ډي ایچ ایل واپس راوړی دی او دوبۍ والا وایي چې ستاسو اپوینټمنټ زموږ سره نه و، نو سامان موږ وانغست. دا زما اولنی پیر. نور په دنیا په هر ګوټ کې چې تاسو امیزان ته سامان لګي، صرف باکس آیډنټیټي اپوینټمنټ پکې نه. د هغه ځای نه ما ته پته ولګېده چې هغو موږ ته ووایي تاسو کیریئر سنټرل باندې زموږ سره اپوینټمنټ وکړئ. نو موږ بیا د خپل بیس آن مای ایکسپیرینس نه دا سبق حاصل کو چې چرې هم تاسو دوبۍ اف بی ای ته سامان لګئ بغیر اپوینټمنټ نه مه لګئ. ولې چې بیا سامان نالی، سامان سټکی، اب دوباره د ملک وځي. نو مسله څه وه چې ما هغو ته وي ټیک ته اپوینټمنټ به جوړ کړو، سامان دې واپس ویسي. نه، چې دا سامان به اوس د دوبۍ نه بهر ته ځي. نو سامان جرمني ته لاړ، د جرمني نه واپس دوبۍ ته راغی، بیا اپوینټمنټ په هغه ورځ جوړ کړی. نو ښه د امیزان سامان واغست. نو سیسټم ته ځو، نو کوشش کوئ چې کله هم په دوبۍ کې امیزان اف بی ای کوئ، اف بی ام ته ضرورت نشته، اف بی ای کوئ، سامان د امیزان ویرهاوس ته لګئ بغیر اپوینټمنټ نه سامان چرې هم مه لګئ. او نور ملکونو ته اډو ضرورت شته، که ته په امریکا کې کې، کینیډا، یورپ، په هر ځای کې هغو ته ضرورت نه. دا ویډیو د هغې کسانو دپاره ده کم کسان چې په دوبۍ کې امیزان اف بی ای کول غواړي. راځئ سیسټم ته ځو چې څنګه به کیریئر سنټرل استعمال غواړي دوبۍ امیزان فلفلمنټ سنټر ته سامان ولیږي، هغو به د کیریئر سنټرل سره لازم اپوینټمنټ کوي. دا واحد ملک ته د امیزان کې چې صرف کې دی دا کې دا سردردي ده، نور ملکونو کې نشته. نور ملکونو ته امیزان چې ته لیبل در کې ډایرکټ سامان ولېږه، خبره ختم. خو دا واحد ملک ته چې د دې سره به ته اپوینټمنټ نیسې. که ته د دې سره اپوینټمنټ ونه نیسې، دې کې دا کار دی چې دې بیا ستا سامان نالي او سامان بیا واپس ته کوم ملک نه چې راغلی هغه ملک ته واپس ځي او بیا لویه قیسه. د دې نه ښه دا ده چې د سامان چې په کومه ورځ رسي سپلایر به تا ته ووایي چې یاره په دې ورځ به سامان رسي، هم په هغې ورځ باندې اپوینټمنټ ونیسه، نو سامان به دې فلفلمنټ سنټر والا والي. د دې سره اکاونټ جوړولی. زه به لاندې لینک واچوم carriercentral.amazon.ae. ټیک ده. په ساین اپ په کلیک کې دې کې به ستانه نوم غواړي، په دې کې به نوم ورکې. ټیک ده. دلته به ستانه ایمیل غواړي، هغه ایمیل به ورکې کم ایمیل چې تا امیزان له ورکړی، کم چې تا امیزان له ورکړی. دلته به پاسورډ به ری انټر کې create your Amazon store. زبای تاسو ته خیر، تاسو ته مخې وکړم. ټیک ده. چې تاسو ته اندازه وشي چې زه څه ویل غواړم. صحیح شو؟ create مې کو، not now. already زما په دې اکاونټ شته. نو تاسو اونلی تاسو ته طریقه خیمه چې تاسو ته اسانه صرف د دوبۍ دپاره، نور ملکونو دپاره you are fine, you don't have to do this. وی دا پزل چې دی دا solve کا solve the puzzle to protect your account. دا دی که نه؟ اوس وایي چې دغه ایمیل ته موږ او ټي پي ولېږو. نو ته به داسې کار وکړې چې هغه ایمیل نه به دغه کوډ راولې. ټیک ده. ستا ایمیل ته به کوډ لاړ شي. نو چې کوم ایمیل ورکړې میک شور هغه ایمیل ورکوه کوم ایمیل چې
وانتا امیزان باندې اکاونٹ جوړ کړی صحیح ده create your Amazon account چې ستا د اکاونٹ جوړ شي ته به دې پیج ته راشي چې دې پیج ته رالی دلته تا ته وایي اکاونٹ ټایپ نو یو کیریر دی یو وینډر دی ته به وینډر نه کې ته به کیریر کې تا ته وایي چې سټینډرډ کیریر الفا چې دی کوډ واچوه نو 1 2 3 4 د څلور نه به نه سیوا کېږي بس دغه دپاره کمپنی نیم که تا انډیویژوال اکاونټ یې خپل نوم به ورکړي ټیک ده که ایل ایل سی څه دي بیا هغه ورکوي خو که نه خپل نوم به ورکړي کانټیکټ نیم کې به خپل نوم ورکړي ټیک ده ایمیل به کانټیکټ ایمیل به دلته ایمیل ورکړي صحیح ده دلته به خپل موبایل نمبر ورکړي اوس تا ته وایي چې پرچیز order ID او destination FC for the above PO نو ته به اوس وایي چې خدای پاکه دا به زه رقم ځای نه راوړم دا به ته خپل امیزان اکاونټ ته لاړ شي او کله چې تا هغه لیسټینګ کړی او سپلایر سامان لیږلی ته به لاړ شي مینج FBA شپمنټ آی ډي دپاره به ته خپل سله سنټرل ته لاګین شي د دوبۍ هغې ته ټیک ده که تاسو په دوبۍ کې کوئ په انوینټوري ټاب کې به لاړ شي مینج FBA شپمنټ چې مینج FBA شپمنټ ووهې دلته به تاسو ته ستاسو شپمنټ چې ښکاره شي چې یاره دا زما شپمنټ دی څه به کې په هغه شپمنټ به کلیک کې ما پې کلیک کو دلته به ماته دا آپشن اوپن شي ټیک ده واپس په لاړ شم دلته زما نه څه غواړي پرچیز order ID کې به زه څه کوم پرچیز order ID کې به زه دا امیزان reference ID دا واچوم دا به کاپی کما دا به دلته پیسټ کم اوس وایي چې destination FC for the above PO چرته روان دی نو دلته به ماته already امیزان وایي چې دې ځای ته را روان دی DXB3 زه به AE دقه کاپی کما او دلته به یې پیسټ کم دا مې وشو دا کاپچا به دلته واچوم ټیک ده بیا راته ویم دا اونلی د دوبۍ دپاره دی نور ملکونو کې نشته اوکې فون نمبر وی واچوه فون نمبر مې واچو سبمیټ FZX ها وی دا پیج دی ریفرش کا ټایم زما اوټ شو وشو چې دغه وشي ته بیا دې پیج ته راشي اپوینټمنټ انفارمیشن ته اوس زه اپوینټمنټ بک کوم ټیک ده نو اپوینټمنټ بک کوم هغه زما اولنی آپشن شو اکاونټ مې کریټ شو بار اکاونټ کریټ کېدو ته ضرورت نشته یو پیر کریټ شي چې کله هم نوې شپمنټ دوبۍ ته لګي خپل کیریر سنټرل ته به لاګین کېږي او نوې اپوینټمنټ به د نوې شپمنټ دپاره جوړی اوس وایي په دې کې به FC اپریشن آورز کم ځای ته روان دی نو دلته به ته وګورې DXB3 ته روان دی نو زه به دلته DXB3 سلیکټ کوم ټیک ده دا دی DXB3 ټیک ده امیزان وایي چې فری ټایپ څه دی ټرک لوډډ دی لیس دین ټرک را روان دی موږ لږ سامان یې لیس دین ټرک پکو loaded type چې دی نو floor loaded دی نو همیشه floor loaded بکې که pallet نه floor loaded بکې is freed capable clampable yes unique identifier for trailer ضرورت نشته ټیک ده بیا وایي چې carrier request delivery به کله راځي نو سپلایر به already تا ته ویلي چې یاره په دې ورځ باندې دا دغه ځي شپمنټ راځي چې زه چې یاره سبا نه بل سبا رسي ټایم به ورته ورکم د دوبۍ امیزان چې دی په 3 بجې بندېږي د مازدیګرې نو زه به دلته 3 let's say 45 به پورې به ورکم اوکې 3:45 دغه به خالی پرېږدي ریکویسټر کامنټس پرېږدوه 45 او روشي لاندې چې ده تاسو ته دا آپشن راشي ERN PRO دا به ته پرېږدي دا BOL لیست چې دی په دې کې به ته ساچې واپس په خپل امیزان دغه ته لاړ شي د امیزان دا آی ډي به پکې واچې دا FBA آی ډي نه ده دغه به کاپي کې دا به دلته پیسټ کې وینډر نیم به خپل واچې ټیک ده د وینډر
څومره پیلټ که پیلټ نزي پرېږده کارټنې څومره روانې دي څومره که یو کارټنې یو به چې دوه تا ته به سپلایر ووایي لیټس سې 2 دي یونټ څومره روان دي نو هغه آلریډي تا ته دلته ښیي چې یاره 300 یونټ دي که نه تا به امیزان ته چې دومره روان دي دغه ځای کې به 300 یونټ ټایپ کې دلته چې دی پی او لیست چې دی دوباره به لاړ شي دا آی ډي به واچوي رفرنس دا به کاپي کې دا به دلته واچوي دی بی او ایل کې به اف بی اے شپمنټ آی ډي اچوي دی کې به رفرنس ریکویسټ اپوینټمنټ چې وکړي هغه ته به ریکویسټ لاړ شي تا ته په یو ګنټه کې دننه کنفرمیشن راشي چې ستا اپوینټمنټ چې دی بوک شو بس دغه طریقه ده چې کله ستا سامان په حق ورځ لاړ شي نو هغه به ریسیو کې چې او د دې کس اپوینټمنټ شته که ستا اپوینټمنټ نه دوبۍ والی نه اکسپټ کوي بس دا طریقه ده په نور ملکونو کې دا نشته که ته په امریکا کې که د دنیا په هر ګوټ کې خو چل دې زده کو که اسی ما ته پته نشته که په یورپ کې داسې ملک بټ ټو بی آنست نه غواړي دا اونلی دوبۍ واحد دوبۍ ملک ته چې دی دا مسله کوي نور ملکونو دا مسله نه کوي نو بس دا کیریر سنټر او د سر چې تا اپوینټمنټ وشي سامان دی ورسي سامان وستا په دوبۍ کې اکټیو شي خو اگین د تیم د نور ملکونو د پاره ستا اف بی اے اپوینټمنټ ته ضرورت بالکل نشته زو بل لسنتا مننه